الرحمن الرحیم په تیره ویډیو کې مو د HTML د متن په فونټ یعنی لیک بڼه باندې خبرې وکړې. په دې ویډیو کې به د په ویبپاڼه کې د لیک په سرحد یا بورډرز باندې خبرې وکړو. بیا راځو سبلایم ټیکسټ ایډیټر خلاصو. نو دلته زه بورډرز .html په نوم یو فایل جوړوم، ډیسکټاپ باندې سیف کوم. اوس راځم HTML لپاره کله چې HTML شروع کوم نو HTML کنټینټس لیکم. HTML هغه ټاګونه چې HTML فایل لپاره ضروري دي ټولو نه مخته HTML دی. نو HTML مو ولیکلو، اوپن او کلوز شو. دې په داخل کې بیا موږ دوه برخې ښودلې چې یو هیډ دی، دغه هیډ پارت دی، او دویم چې دی باډي پارت دی چې دغه نه ښکاره کېدونکې برخه ده او دا چې دی ښکاره کېدونکې برخه ده. ټول هغه کوډینګ چې د باډي په داخل کې کوم متن لیکل کېږي هغه سپورټ کوي، هغه موږ دلته په هیډ کې لیکلی شو، لکه سټایلینګ، نور فنکشنالیټي، همداسې میټا ټیګز او داسې نور، او یا هم د ویبپاڼې ټایټل یا عنوان موږ دلته هم لیکلی شو. نو اوس راځو بورډرز ان HTML لیکو. H3 ټیګ کې زه داسې لیکم چې بورډرز فور ټیکسټ. دا به ډسپلی کو. د دې لپاره چې لږ ښه واضح شي زه د دې دا لږ زوم کوم. دلته فرض کړه زه یو پاراګراف لیکم، دلته لیکم چې this paragraph is displayed without borders. دا دلته ډسپلی کوم. دغه متن چې دی دا صرف بس یو ټیکسټ دی، هغه ډسپلی دی چې سرحدات یا بورډرز نه لري. د دې لپاره چې موږ بورډر ورکو نو موږ کولی شو چې دلته موږ HTML کوم سټایل په نوم اټریبیوټ دی هغه ولیکو او سټایل په اپلای کو، یا کولی شو چې پاس دلته موږ د سټایل ټاګ په مرسته دې په داخل کې موږ سټایلونه ورکو چې دې ته انټرنل CSS وایي، یا کولی شو د یو جدا CSS په مرسته د بهر نه موږ دې ته سټایل ورکو. خو اوس راځو انلاین CSS کاروو ځکه چې هر یو ټاګ ته موږ جدا جدا سټایل ورکوو. د دې لپاره انلاین CSS تر ټولو غوره دی. اوس راځم دې ته سټایل ورکوم. this paragraph is displayed with border. داسې لیکو. د دې لپاره چې دا لږ زیات شي نو کېږي چې زه دا لږ ډېر ډسپلی کوم. دا متن مو ولیکه. بیا هم د CSS د پراپرټي نه په استفادې موږ کولی شو چې دې ته بورډر سلیکټ کو. بورډرز د پاره صرف بورډر په نوم یوه پراپرټي ده چې هغه لیکلی کېږي. په دې کې درې مهمې ویل دغه لکه مخکې چې کوم پراپرټیز موږ وښیلې UI به ویلیو مو ورکوله، نو دې دپاره موږ کولی شو چې په یو وخت کې همزمان درې ویلیوګانې ورکو. لومړی ویلیو چې ده هغه موږ د بورډر د ویډت دپاره ورکوو، او بله ویلیو چې ده منځ کې باید سپیس موږ ولرو تر څو یوه ویلیو د بلې ویلیو نه جدا کړو. او بیا کېږي چې د بورډر ټایپ موږ ولیکو. بورډر ټایپ موږ دلته لیکلی شو، صرف ټایپ به ولیکم. بیا سپیس لیکو. بیا درېیمه ویلیو چې ده هغه کلر موږ لیکو. د دې لپاره کوم کلر چې موږ لیکو دا درې ویلیوګانې موږ ورکولی شو.
ټولو نه مخته اول ورډ چې دی عموما موږ کولی شو چې په پرسنټیج یا همداسې په پکسل باندې ورته ولیکو. نو بهتره دا ده چې په پکسل باندې ولیکلی شي. کېږي چې زه ولیکم چې یو پکسل بارډر دی وي. ټایپ هر بارډر چې دی مختلف ټایپس لري چې وروسته به یو یو وښیو. نو دې ته زه سالډ لیکم. سالډ چې دی فل بارډر دی. نو دغه یو ټایپ دی چې ما ولیکو. اوس کلر کې کیدای شي زه بلیک ولیکم. بلیک چې دی ډیفالټ کلر هم دی. نو زه دلته بلاک ورسره لیکم. دلته چې ډسپلی کو نو دا متن چې دی د خپله کې دلته بارډر لري. نو د بارډر په داخل کې ما دا پاراګراف ولیکلو. اوس کېږي چې بارډر ته زه لږ زیات ویډت ورکمه. دلته یو پکسل دی. کېږي چې زه دا 3 پکسل کمه. نو دا چې 3 پکسل شي کېږي چې زه رنګ ور بدل کم. لکه مثال زه ډارک ګرین لیکم. دا رنګ مې بدل کړ. نو دلته دا رقم یو پاراګراف ما ډسپلی کړ. کولی شو د پاراګراف مربوط کوم هغه شیان چې ضروري دي هغه به دلته وایو. اوس راځم لومړی به په سایز باندې خو پوه شو چې بارډر ته چې کوم سایز ورکوو. کېږي چې هر رقم سایز وي هغه ورته ورکو. فرض که زه نارمل 2 ورکوم. اوس راځم په ټایپس کوم مهم ټایپونه چې لري بارډر هغه لیکو. نو دلته سالډ مطلب فل. یو بل ټایپ موږ لرو هغه ډاټډ په نوم دی. ډاټډ ټکی. نو دغه هم ډسپلی کولی شو. دلته که بلو ولیکم د دې لپاره چې یو بارډر د نورو نه لږ مختلف وي. نو دلته ټکی بارډر چې دی هغه دلته ډسپلی شو. نور داسې ټایپونه هم لرو. د مثال په ډول یو بل ټایپ موږ لرو هغې ته ډاش ویلی کېږي. ډاش لکه هایپن په نوم د ټکي نه لږ اوږد وړوکی لاین وي. دې مجموعې نه جوړ شوی دی. دلته تاسو کتلی شئ لکه دغه دې ته ډاشډ ټایپ بارډر ویل کېږي. همداسې نورو ټایپونه هم لرو. د مثال په ډول موږ غواړو چې یو متن په 2 بارډرو کې دننه ډسپلی کو. نو کېږي چې موږ ډبل په نوم یو ټایپ ورته ولیکو. ډبل لیکو بیا یې ډسپلی کوو. دلته دغه رنګ هم کېږي چې زه بدل کړم ریډ ولیکم. راځو دا ګورو. دلته ډبل بارډر موږ استعمال کړه. دا ټایپونه دي. د یو بل ټایپ هم لري هغې ته هیډن ویل کېږي. هیډن په دې مطلب چې کله کله موږ نه غواړو خپل بارډر کوم چې موږ ورته تعین کړی دی هغه ډسپلی کو. نو دې دپاره موږ هیډن په نوم ټایپ لرو هغه هم کارولی شو. نو زه ریفرش کوم لاندې راځم. دلته هغه کوم بارډر چې و هغه یې هایټ کړلو. د ټایپ په مرسته د ټایپ د هایټ شولو. دغه اوس کوم شیان چې موږ ډسپلی کړل دا 4 طرفه که چېرته موږ غواړو چې خپل بارډر ته موږ خپل ټکسټ ته موږ بارډر ورکو نو داسې کولی شو. خو کله کله کېږي چې موږ یو متن ولرو غواړو چې صرف یو طرفه موږ بارډر ورکو. نو هغه څنګه کولی شو. د مثال په ډول زه دلته یو متن ما لیکلی. نو دې ته زه د مثال په ډول زه بیکګراوند کلر ورکوم. بیکګراوند کلر ورته لیکم. دې کې به پاوډر بلو دا ولیکو. دلته دا ډسپلی شو. زه غواړم چې د دې یوه لوري ته زه صرف بارډر ډسپلی کړم. هغه څنګه کولی شو. مخکې مو وویل چې کله موږ د سټایل په داخل کې د یو نه زیات پراپرټي لیکو نو موږ سیمیکالن لیکو وروسته بله پراپرټي لیکو. او د بارډر دپاره موږ بارډر په نوم پراپرټي لیکله. اوس که چېرته زه 3 پکسله سالډ او ډارک یا میرون په نوم یو بارډر ډسپلی کړم نو دا به 4 طرفه وي. داسې به وي.
خو زه اوس غواړم چې دغه بارډر د صرف یو طرفه د مثال په ډول چپ طرف ته ډسپلی شي. نو دلته د بارډر پراپرټي سره د هایپن په مرسته موږ کولی شو چې هغه بل سایډ یې هم وښیو. لکه زه لیفټ لیکم، بارډر لیفټ. کله چې زه لیفټ ولیکم نو دا به صرف په چپ طرف باندې اپلای کیږي. دلته تاسو کتلی شئ چې د بارډر لیفټ په چپ طرف باندې صرف بارډر ډسپلی شو او په نور طرفو کې بارډر نشته. همداسې کولی شو چې څلور خواوې ټاپ دلته لیفټ دی، دې ته به رایټ ولیکو. دا به موږ ورو ښي طرف ته موږ بارډر ورکوو. که چېرته موږ د پاسه طرفه بارډر ورکوو نو بیا موږ بارډر ټاپ لیکو. دلته کېږي چې موږ ټاپ ورته ولیکو. دغه دی په ټاپ کې ډسپلی شو. او که چېرته لاندنۍ برخه کې موږ بارډر صرف ډسپلی کوو نو کېږي چې ولیکو چې بارډر باټم. اوس کله کله موږ غواړو چې بارډر دې په چپ او ښي دواړو طرفه ماته ډسپلی شي. نو دې دپاره زه څه ولیکم؟ دې دپاره زه کولی شم چې ډبل پراپرټیز ولیکم. د مثال په ډول دا یوه پراپرټي زه لرم، ما بارډر لیفټ لیکلی چې دا داسې دی. نو کېږي چې زه دلته سیمیکالن ولیکم، بیا بارډر رایټ ولیکم. او دلته هماغه ویډیوګانې لکه 3 پکسله سالډ کېږي چې دې ته کلر هم بدل کړم، ډارک ګرین ورته ولیکم. نو دواړه طرفه به موږ بارډر ورکړلی شو. دغه د یو طرف ته میرون کلر شو او د بل طرف ته ډارک ګرین کلر موږ ورته ورکړلی شو. دغه و د بارډر په باره کې. په بارډر کې یو بله ډېره مهمه چې ډېره ښه ځانګړنه ده هغه هم موږ اوس وایو. دلته زه یو څو بیار لیکم. دا راخلمه د سایز به کم دا یوه پراپرټي ختمومه، صرف بارډر پرېږدم. بارډر ته فرض که زه 2 پکسله لیکم، ډارک ګرین ورته لیکم او ټکسټ ته کلر ورکوم چې بلو کلر ما ورته ورکړم. دا دلته زه غواړم ډسپلی کړم، داسې ډسپلی شو. نو اوس زه غواړم چې د دې کونجونه دغه راونډډ کړم، دایروي شکل ورکړم. دا زه څنګه کولی شم؟ د دې لپاره هم موږ بارډر یوه پراپرټي لري چې موږ کولی شو دلته د بارډر ریډیوس په نوم موږ دا پراپرټي وکاروو. دلته کولی شم چې 15 پکسله، هر څومره پکسل دا پکسل چې څومره زیاتیږي همدومره دغه ریډیوس هم زیاتیږي. نو داسې راونډډ بارډرز موږ ورکولی شو چې دا ډېر ښه سټایل دی. که چېرته موږ وغواړو چې یو طرف ته همداسې بارډر ورکو، راونډډ بارډر ورکو، نو کېږي چې بارډر ولیکو ټاپ رایټ، بارډر ټاپ رایټ پاس ښي طرف ته موږ د مثال په ډول 10 پکسله بارډر ورکوو، ډارک ریډ به ولیکو. نو صرف یو طرف ته موږ کولی شو چې دا ویلیو ورکو. دلته دا ډسپلی نه شو. بارډر ټاپ رایټ ریډیوس، دلته د مخکینی ریډیوس پاتې شوې ده. اوس یې بیا ګورو. کله مو چې بیا ډسپلی کړل نو دلته موږ دغه بارډر یا کوم کونج چې دی هغه موږ راونډډ کړو. که چېرته دا ویډیو زه هر څومره زیاتوم نو دلته دغه راونډینګ چې دی دغه هم زیاتیږي. کېږي چې زه که چېرته زه وغواړم چې دې ځای کې هم همداسې دغه هم راونډډ کړم. نو دا کوم یو دی؟ دا بټم لیفټ دی. بټم مطلب لاندنۍ برخه او لیفټ مطلب چپ طرف ته برخه. نو دغه کونج به شي. نو کېږي چې زه هم دا پراپرټي ولیکم. دلته بیا یو سیمیکالن لګوم، بارډر
top bottom border bottom left radius دا لیکم بیا هماغه 14 پکسله ورته لیکم 14 پکسله نو اوس به دواړه طرفونه موږ داسې دا ولرو دلته هم راونډډ شو او پاس هم راونډډ شو نو دا نور سټایلونه ستاسو خپله خوښه ده چې کوم ډول ستاسو خوښیږي نو دغه د HTML د CSS په مرسته بارډرز و چې موږ په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کړل په بله ویډیو کې به انشاءالله د دلته که چېرته تاسو وګورئ ټیکسټ موږ دلته ګورو په آخري برخه کې نو دلته دغه ټیکسټ چې دی دی بارډر سره ټچ دی څنګه کولی شو چې دلته په موږ لږه فاصله ورکو یعنی داخلي او بهرنۍ فاصله موږ څنګه په HTML کنټینټس ته ورکولی شو په راتلونکي ویډیو کې به په همدې باندې خبرې وکړو تر بیا د الله په امان ښې چارې